مولانا محمود الحسن دیوبندی رحمه الله هغه فرمای خپل تاریخ کې لیکي چې مدینه منوره ته لاړم. په مدینه منوره کې حاجیان اتر وځي تیری او سلویخت منځونه کوي. او یو حدیث کې هم دغه سره راغلی دی چې مدینه منوره ته کم سړی لاړ، نبی علیہ السلام فرمای زما جمعات کې سلویخت منځونه وکړل، د ده شفاعت په د قیامت پر ورځ کوم. حاجیان صاحبان لاړ شي سلویخت منځونه کوي، او چې کوم نیک خوش قسمت خلک یې هغوی پکې ډېرې ورځې تېری، زیات وختونه تېری. شیخ الهند صاحب لیکي وی مدینه منوره کې ناستې ما او ډوډۍ خورم، او د روټۍ هغه پوټیم راواخېستل، د کړکۍ نه بار به مو غورځول. هلته کې یو عجیبه منظر، مدینه منوره په سړي ډېره خوږه لګېږي، او بیا حاجیان چې خوراک کوي د کړکۍ نه بار هغه پوټي موټي غورځوي، نو دا پیشوګان راځي او هغه هغه پوټي خوري. ویم یو ماشوم مې د نظره شو، ماشوم ته ګورم چې دی راغې، بس یو رکوټې بچی دی. هغه پوټي راواخېستله چې حاجیان یې د کړکو نه بار غورځوي. هغه پوټي څه خوري؟ او څه ځان سره صادر کې تړي او روان دی. یو ورځ مې دا ماشوم ولید، دوباره مې ولید، بیا مې ولید، او دغه د ټولو حاجیانو په کړکو دا ماشوم ګرځي. او کوم پوټي کمې وړې ډوډۍ، کمې سړې ډوډۍ چې دا حاجیان بار غورځوي، یا کمې میوې غورځوي، دا ماشوم هغه رالی څه خوري او څه ځان سره وړي. یو ورځ دې ماشوم پسې بار ته راووتم، او ډېر خوبصورت مزیدار خشته ماشوم دی، بار ته ورپسې راووتم. بچې دیخوا راشه، بیا ماشوم راغی. وی ما ورته وی بچې یو تپوس ته نه کوم، دا ته څه کوې؟ وی ما ته وی چې یاره کاکا جی، زما پلار مړ دی او زه یتیم یم، یو مې مور ده او زما زمانه ماشومان وړې داسې خویندې دي ورونه دي، ډېر ماشومان ډېر واړه، مونږ یتیمانان د خپل پلار نه پاتې یو. مور مې چونکې مونږ د عزت کور سره تعلق لرو، نو خدمت ته چا نشي کولی. زه پکې مشر یم، او دا مشر هم د لسو یوولسو کالو دی. نور چې څومره زما وروڼه خویندې زما ټول کشران دي، نو د روزۍ درک هم نه لګي، مزدوري نه شو کولی. نو زه دغه د حاجیانو په دې کړکو باندې ګرځم، او چې کومې ټوکړې دي حاجیانو غورځولې، هغه را غونډوم، څه په خپله خورم، څه هغه مور له هغه یتیمانان وروڼو خویندو لوړم. وی ما ورته دې ماشوم ته وی چې بچی یې د کوم دی؟ وی ما ته وی چې الحمدلله من المدینه، د مدینې منورې باشندې، د مدینې منورې د نسل سره تعلق لرم. وی ما تی لک تپوس دیات کاو، وی ما چه بچی دا تپوس دا نکوم چه ستا پلار نکه دا بل دینا دل تراغلی دی، او کنا دا دی دی باشن دا خلکه. وی ما تا وی چه نا زد انسوارو دا بدینه نبی، دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چه کم انسوارو، دا غی انسوارو پا خاندان که موداغی پا نصب کم. وی زلم دردو کا دردو یا اللہ، دا دا یو انسواری بچه دی، دا نبی علیہ السلام د یو مرګری بچی دی، نوسې دی، او دغه جون دی. وی ما ورته وی چې بچی یو خبره ته کومه، داسې وکړه چې زه د دیوبند د دارالعلوم سره تعلق لرم، د هغې استاد یم. دیوبند خو مشهوره مدرسه ده، او د دین چې په دې دنیا کې نن د دارالعلوم دیوبند نه کمې چینې روانې دي رونو، حقیقت دا دی چې دومره چینې د بلې مدرسې نه نه دي روانې. که نن د جهاد میدان وګورې، د دیوبند برکت دی. که نن د دینی مدرسو میدان وګورې، د دارالعلوم دیوبند برکت دی. که نن دعوت او تبلیغ وګورې، د دینی مدرسو برکت دی. که نن سیاسي میدان وګورې، که د آزادۍ تحریک وګورې، د دې ټولو تعلق رونو د دیوبند د مدرسې سره دی. د دیوبند مدرسه هغه مدرسه ده چې د هغې بنیاد چې خوده دی، بنیاد چې کوم مشرانو یې خوده دی، او بیا سنگي بنیاد دپاره کم ڈیزائن جوڑ شوی دے، دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا خودنا جوڑ شوی دے. تاسو با دیوبند تاریخ نیستڑی کرے، اب امونی کتلے دا دیوبند تاریخ پا سلسلہ کے دا مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ وینا دا، چی دا ما پا ذہن کے دیر لوے سوچو اور دیر لوے فکرو، چی دا مدرسہ خو من شروع کلا، دا یو بوٹی دا لان دنم یو مدرسہ شروع کلا، لیکن یرا دا دے مدرسے سر بس کو دے کے عبادی بکم دے کو دے کے دار الحدیث بکم دے جوڑو دے کے جماعت بکم دے جوڑو دے کے دے لنگر دے بکم دے جوڑو دل تب دا طالبانو دا سکونت دے کم دے جوڑو وی پزین کی ملیا پریشانی دا سوچ دے خلق تے کور جوڑائی یو دا مدرسہ جوڑائی یو دار العلوم جوڑائی نو خلق انجینیرانو سر مشورے کئی او انجینیر سر چے مشورو کی داغا دا نقشے مطابق کارو کی نو آغا پلک زیکے دیر کار کولی شی او پسی طریقہ کارو شی
وی دا ما ذهن کی دا سوچو چی چا سر مشورہ بکم گل کار سر انجینئر سر پا کم طریقہ دا مدرسی بنیاد کی دم وی دا شپے خوبی نم دا دوالو جہانو سردار میں پا خوب کی ولید مولا قاسم سیب لکی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں خوب کی ولید ما توی ولی ولی پریشانے میں چی سیب مدرسہ جوڑو مبرر پریشانے ولی مدرسہ کی پریشانے سیب دیوالونا جوڑول دی سیب دار الحدیث جوڑول دی جماعت جوڑول دی پورا نقشہ بلدن جوڑول دی اگی سر بس کم پدی سوچ کم چاہتے چا سر مشورہ کم جدوالو جہانو سردار رہتا فرمائی رازہ زدر تبخ پل نقشہ چوما نبی علیہ السلام مخشو کونٹے مبارک ور سردا او مانا قاسم سے خپل تاریخ کی لکی وی پیغمبر علیہ السلام خپیب لکھ پی روان پیزار پنی سپلے ندی پخپو روان دی چکا مبارک بانے کر خرا کہے گی دلتا بنیاد بتو کے دلتا دار الحدیث بجوڑ کے دلتا جمعات بجوڑ کے دلتا کمری بجوڑ کے دلتا دا میل منوز بجوڑ کے داستا دا پارا نقشہ شوا ذہن کی فوراً کہ نبی علیہ السلام پا خوب کے مبارک کما نقشہ را تا او خود لا ذہن کی میں کین آستا کہ دا خوب نرا پاس ایدم رکی میں اس فوراً رازی چی خدا دا نقشہ را غلطا نشی نقشہ خو ما تا خود لیشوا غلطا نشی رانا نقشہ یہ رانا نشی چی راناو لگی در عالم اغا زین گورم چی کم دا دوالو جہانو سردار را تا کر خیر اخکلی دی چی ما نزی غلط نشی اغا زین ناب کم وی چی رالم اومی کتل دا دوالو جہانو سردار دا اغا کونٹے مبارک نشان پزمک اغا سپرو دی بلکہ دا نبی علیہ السلام دا خپو مبارک و دا قدمونو نشان ہم پا غزم کا پروت تے دا کمی مدرسی بنیاد چی دا دوالو جہانو سردار کی دی او کرخ دا دوالو جہانو سردار را کا گرونو چی دا غین دا فیس چینی نخوری گی کم دینا بخوری گی دا روم دیوبان اغا مدرسہ دا دنیا کنن جہاد چی سمرہ گورے دا دی بنیاد دا روم دیوبان دے دعوت و تبلیغ سلسلے جرہ دا روم دیوبان دے دا مدرسو بنیاد دا روم دیوبان دے استاد تحریک ازاده بنیاد دار روم دیوبند دی. اگر دار روم دیوبند که دا غیر نستن دا دنیا چینه روانی دی چینه خوری گی دا غیر نه نه دا غیر پار بازار شتا نه دا غیر مانا سی ارور را تا خبر کولا مناسب دی را تا خبر کولا وی دا مدرسه دا او خدای پاک جوڑی ماوی الحمدللہ دینا معلومی گی چی دا مدرسه اراکین دا مدرسه مرگری دا اخلاص والا خلق دی دا مخلصان دی عزیز رہے کے اخلاص پروتے مدرسینوں کے اخلاص پروتے طالبانوں کے اخلاص تے دکلی خلقوں کے اخلاص تے یعنی دوم رلوے بیلڈنگ تاو گورا سا مارکیٹ نشتا سا کارخانہ نشتا سا دکانوں نشتا او دا لگیا دا سیب مدرسہ دا دین خدمت کی گی او دا دین دا بوٹی طالبان تے سیراب کی گی اگر طالبان کہ دا مستقبل زمون دا دین مرکزون و بنیادون دی نا اللہ دی دا ٹوڑی مدرسے کامیابی کی بہر صورت رونو مولانا محمود الحسن صاحب شیخ الہند رحمت اللہ علیہ ورطوی معشوم تا ویدر دیوبند مدرسے استادی او بچے تا تا دا خبر اکوم چی ما سر اللہ شی اندستان تا دیوبند تا لکا دا خپل بچی غندے با دیزو ساتا دا بچی غندے تربیت با دیو کم او کل عالم بدن خدای پاک جوڑ کی مزیدار عالم بدن جوڑ شی وی اگا معشوم ما تاوی چی بابا دا خدای دا غیر خبر اکلا مور سر بسالا اکم ایمی چیزا مور سر سالا اکم ای معشوم ام رخصت شو زم رخصت شو وی بل ورس چی دمونگ دتلو رس شو نو دا عام قیده دا حاجی سیب تاو پتای چی کم وقتی مدینه منوری نسلی روزی نو آداب دادی چی سلی دا پیغمبر علیہ السلام روزی مبارکی تا ادریگی او پا نبی علیہ السلام صلات سلام واجی السلات والسلام علیکا یا رسول اللہ مخامخ نبی علیہ السلام تا مخامخ ولاری اگر سلام مبارک چی دا مواجهه شریفه که بلکل دا دوالو جهانو سردار تا مخامخ لگه دلی دا بلکل مخامخ لگه دلی دا او طریقه محمدیه که اغیلی کی وی نبی کریم بلکه دا خنور روایاتو کیم دی که سمره نبی علیہ السلام تا مخامخ التا که صبح صلات سلام وی نبی علیہ السلام اوری دلتا لکه نبی علیہ السلام بین درود لگه سلام لگه فرشتی ورطا رسی التا مخامخ چی ورطا وی من صلا علی نائیا ابلغته او چه کم سلی پا ما دا قبر خواکی وی سمعتوهو زاغا اورم مخامخ حاجان ولاری خود ادب و احترام سرک وری دا نبی علیہ السلام مخ کی صلات سلام چی وی بیر لوی دا ادب و احترام خیال بساتی ال تے برا پاگا جنگلو دا پاس آیتم لکلی دے لا ترفعو اصواتکم فوق صوت النبی دا آیتونے لکلی دی لا تجعلو دعاء الرسول کدعاء بعدکم بعدا دا آیاتونه دلته لیکلی دي اول ته پولیس والا هم ولاړي د جامعې طالبان هم ولاړي سړي ته د هغې آداب هم ښیي نو چې سلام په نبی علیه السلام واچوي او بهر ته سړی روځي
نو سڑی پدی ذہن باندې ډیر وی بوجی چې سره رخصتې ګم تا دا رخصتې سلام نو چې نبی علیہ السلام نو سړی یو رخصت اخلي او روانېږي روان یو کرن غوندې لګي شیخ الهند سے بوچ بار رو تم ما شوم را تولاړو ما ورته ویرو چې فلان کې دې کې ومن تو درې ایمه چې بچې څنګه چل دیو کوم سره دې مشوره وکړه ما سره بزی یا ما شوم ما ته چې بابا مور سره مشوره وکړه او مور را ته چې بالکل لال شه سره هندستان ته لال شه خدای بدن عالم جوړ کی وی مور میرا ته دوي چې خیر دې کوم اولاد نه جوړ نشي عالم در نه جوړ نمشي پروا نشتا په ما دا ما شومان یتیمانان بچی دي زت دا یو قص ما شوم خو بد بل پغاړه ور وړ استاد نه فقید وډاین خو بخلاص شوم کړ وی نور من پر یلو اور بل چې خدای یو بیبی دا یو خزه دا او دا انصار او دا خاندان خزه دا نه مدینه منوره اصلي باشندګان او نن تم راغی غریب ته تکلیف ته چې یو ما شوم بچی ته وی خیر دې کوم اولاد نه چې قصتان نه فقین خو بخلاص شوم امه چې بچي بس کیکتا په پلان کې ټیم بدمو قافله روانيږي ودمو بلډینګ ته براشي او دې بزو او خپکهګه ما مرتبه دی وې زبستا لکه د اولاد غونډې خیال ساتم او ستا بډېر خیال ساتم خدای بدی عالم کی وی چې روان شم داسې د لس یو لس کالو ما شو الله دې مونږ کې داسې طلب پیدا کی وی ما ته کا کاجل غونډې ودرېګا وی ودرې دا وی دا ما شو مو درې او مخامخ شین ګمبد ته ګوتونی ولا د نبی علیہ السلام د روزه مبارک د پاز شین گنبد ته نو حاجی صاحب وای کنا شین گنبد نرا بهر شاه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم شین گنبد ته مخامه امات کا کاجی او ته پوس دل کو مې چې سو وی چیرې ته ما کم وطن ته بوزه هندستان ته مې بوزه دال تشتا دا شین گنبد دل تشتا وی د خو پوښ وی ما دې بچی ک دا گنبد دل ته دل ته مونږ سکو ال ته خدا گنبد تشتا ذکر دلتا مو مزلی کو دا میاش تو بیڑو کیو پا بحری جزونو کی رازی خدا شن گم بطلتا نشتا ایما تیوی چی بابا دا سکار دی خپکی گاما دا سالی روڑای من پوخی دی دا نارا من پوخا دا تا دی کلکو دا سکلکونا او دا سپور روڑای من پوخا دا او که علمم نشم پروانشتا خدا دی شن گم بط پری خودو تا تیار نیما دا نپری دا حقیقت تی رو دا نبی علیہ السلام محبت چا چا پزل کی وی داغه د کلی او داغه د در او دیوار تر به محبت ساتي داغه د خاور سره به محبت او مین ساتي دا مونږ امام ابو حنیفه رحمت الله علیه چې کوم زمون د چا په مذهب دی د چا په مسلک دی مدینه منوره ته لاړ سلویخ منځونه به مدینه منوره کې کې مدینه شریفه ته لاړ دا حاجان چې باز راشي مدینه او مکه څوک لاوي مدینه او مکه نمونه زده کې د ادب او احترام نو مخله مدینه منوره مکه مکرمه مکه معظمه دا پیغمبر علیه السلام او دا خدای ته نسبت ته نو دا اغی نمونه لک پا عزت و پا قدر مان دیخله بهر صورت امام صاحب چکل مدینه منوره ته لاړ دا هو بلا شاگردان دی مریدان دی شاگردان دی پا مدینه منوره کې یو دو درې ورځې تیرې کړې بستر یې اوچته کړه شاگردان ته صاحب څه کوې عبز ځم شاگردانو ته وی صاحب کوم خوا دی وی کوم ځای نه چې راغلی خپل وطن ته ځم امام صاحب رحمت الله علیه ورته بس روانه گم اغي بیا ورته کې ناسل وې سپتا څه سکه قال خو مدینه منوره ده خدای نه غواړي چې میاشت تیر کم کلونه پکې تیر کم چې دومره وخت نه تیرې نو زه یو دوه میاشتې یو درې میاشتې یو میاشت خو تیر امام صاحب رحمت الله علیه ورته ما ابو حنیفه وینا بس زده اجازه غواړم زه ما تعذر اغي ورته وې سپ زمون خدا خیال دې چې ته مونږ سره ډیر وخت تیر کې چې دومره ډیر وخت نشي تیرولې نو کم از کم دا اتر وځي خو تیرې کې چې سلویخ منځونه خو پورا کې کړ اساره کې امام صاحب سار لبیا امام صاحب رحمت الله علیه بستر را واغشتا وې د زمغي ورته یا جی په خبره خلک برا پورې خان دا خلک وځي تاسو څنګه امام دا چا مسلک سره تعلق لري دا چا په مذهب یې تاسو امام د مدینه منورې نم تختی به امام صاحب پاتې شو چې سار نشو بیا بستر را واغشتا دی وته کې نه تل وې صاحب عذر مونږ ته بیان کسه عذر دی ولې اس بمون پوری مخلق خان دی تا پوری بم خلق خان دی امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ورته فرمایی وی پریمی دا چه لارشو ما تا قوی عذر دی عذر دا دی چه دا کل نزد مدینه منوره خور ترانه نو تیما نو ما او دست ندی مات کلی متیازی می ندی کلی زی یاریگم چه اسی نا پداسی دی که زخ پلی متیازی توی کم چه کم دی که دوارو جهانو سردار خپا مبارک نی خود محبت و عشق دیتا وی دمون حاجی سے محمد امین چه ولار مد رحمت الله علیه چې زمونږه د دین یو پېښوا دی او لوی امام دی په مدینه منوره کې به درس کو او د عهد کلو چې د مدینه منوره نه به بار نوزم جون به مدینه منوره کې او د خدای نه دا غواړم چې ما نه سا او مرګم زم ما مدینه منوره کې نصیب شي او درس به پر ریاض الجنت کې
چه کم ریاض الجنت مانے مشور دے لیکن نبی اسلام فرمائی ما بین بیتی و منبری روضت من ریاض الجنہ زما دا کوٹے او دا منبر پا منس کے چه کم علاقہ دا دا جنت دا باخچون یو باخچا دا نو بعض حضرات کوئی اغا دا مانا کہ جیرا جنت کی سنگ سڑے جسمانی طور سے رابیگی دغا باخچک او دغا زے کہ نبی علیہ السلام نا صحابہ کرام روحانی طور سے رابیدل لیکن زمون نور محدثین لکھی چنا دا حدیث بالکل ظاہر معنا دا او حقیقت ظاہر باندې محمول دے دا زمکہ خدای جنت نہ روڑے دا او دا قیامت پر اس بخدے پاک دا زمکہ والو جنت کی بے کی او بلکہ چکم سڑے پاک زے کہ منس کے یا پک کی نہیں نو علماء لکی دیرے دا تصورو کی او خدای نے دا سوالو کچی یا اللہ دنیا کے دیرے جنت مکی لرا وستم نو خدای آخیرت کمیم دا جنت مکی نصیب نا بریاض الجنت کے ناستو او التکستنی دی یو ستن دا استوانت السریر چی کم زیبا نبی علیہ السلام اعتکاف کو بلے پی شین خط باندی لکلیم دی استوانت السریر دا ستنو مخصوص نمون دی اگا ستن سر با امام مالک رحمت اللہ علیہ اگا مسند اگا گدے پرتاوا او طالبان پسونو طالبان بورتا ناستو دا حدیث و درس بے کو یو در امام مالک سیب ناستے یو سڑی را ام دا ریاض الجنت دا پیغمبر علیہ السلام دا حدیث و در امام مالک چکم محبت و منو زان لے مستقل وین دا ساتھ لے او غیت ہدایات ور کڑی وے کسوک راضی و دا عام مسئلے تا پوس گئی نو فوراً بما تاوی زبر اوزم او کم سڑی راضی او دا حدیث و طلب پس راغلی نو کیا نو نو چی دا بس پیندش پگ یا لسدور اس کسان جمع شو امام مالک سے بغسل کو بے لام گئی پاک جامع بے واغستے خوشبوی بے لگولا پٹکے بے پسر کا او ځان به برابر کو نرو بوت چا بوت وی چې سوک د عام مسلې تپوس کی زر روزی او چې سوک د حدیث تپوس کوي نو دومره په لوی شان او شوکت روزی یاره وی چې ما د نبی علیہ السلام د حدیث او قودنه د جامې نه بدلې کړې غسل مې نه کړې خوشبوئی مې نه پورې کړې نو مال د پیغمبر علیہ السلام د حدیث نه حیا راځي دا لاغه محبت نو دا غزه کې د جنت د باغچه کې بناستو د پیغمبر علیہ السلام د روزه مبارک خوا کې التسلیل ډیر زیات خوان ورکړي دا ناستو ما ام دا ریاض الجنت کے روضت الجنت کے خواہ کے ناس تو انو ال تکی چھے کم آجی ناس تھی نو ارسو دا خواہش کئی چھے پنجرے مبارک سر نزدے سڑے کین نو زر اگے سر خواہ کے ناس تو ما نو ال تکی پولیس والا گردی یو پولیس والا بعض خلق دا سادر روالی نو جنلی پوری مگی سوک لاسون اور پوری مگی ناغی منے کئی ویدہ بنا کر نو ماغ پولیس والا تا اوی میں داخل کر دل میں راشہ تے سردان لگا شنا کہ کدی پوٹی ورنیز دیکھ نہ ما وسر خبر ہے تیرے شروع کرے ما تو تیرا کم دے میرے پاکستان ما تو یلا پاکستان ان ٹول دل تک راضی ہو دے جنگلی پر سوک صادرون میں گیو سوکر پر لاسون میں داولے نہ منے کرے ما اس کدی تے وچ دے کہ نہ منے کولو سدی خو میں راشہ تے دان مرگرے کا کچ تا کارو شو لگ دے نزدیک ما یلا دم کھڑو تا شین شو پتہ کرو نو پارس کے ور دوائی میں داخل نہ سمے گی یو کس پاسے دا نما تا پولیس والے اشارہ کوئی دل ترا دکے نو چې دا تکین استم قسم دی اړه میټینګ نشو اذا پولیس والا ستر گیا خو کنه مام دا خپل لاس فروغه دا وغه جنگلی پر مې لګو مګه دا غرا ته خیال شو نو وی خندل کو تیرا تو فزول چل ټول هم دا غسی اور سړی له صبر نشی کول له سړی اطمینان نشی حاصلول سړی پزان بالکل پویږي نه ټینګيږي نه امام مالک رحمت الله علیه تناستو دا حدیث درس شروع دی وسړی را یو سړی راغی او چې سنگ راغی اس دا آداب دا علم دا مجلس دا دی چی کم سلی مجلس دلاشن و اخیری سر کی بکی دی دا خلقو پا اگو باندے و پسٹونو قدمونا غشتل دا منع منع آنکہ یو مشر سلی وی یا سوکلار والا ورکی یا مخ کی زین خالی وی نو یا مخ کی رات لیش یو سلی را گئے و طالبان ناس دی و دا حدیث و درس شروع دی اور امام مالک درس کی بطول خلق پہ اتمنان و کو سکون بیا ناس دی او چې څنګه راغی او سیبا دا غاړه د کې ناستې دو په ځای باندې راغی او د خلکو په دې ګوي قدمونه راواغی تل نه امام مالک خو له راورسید څنګه راورسید امام مالک هم حیران دی او خلک هم حیران دی جی بس د مجلس بیا د بیدې وکړه بل د موږ د حدیث او د درس بیا د بیدې وکړه عام خلکو دا ګمان وکړه چې دا سلی ونه غوندې روغ نه دی څنګه راغی امام مالک صاحب رحمت الله علیه ته وایي چې یو بوټه را پاس امام مالک صاحب وچې راس په ماسه کې وی ته را پاس لګو نو پیسې بالکل حدیث درد پہ بند جے کلے پاسو وی لگ را ترغاڑو امام مالک سے وی راش اور ترغاڑو دوست کے دوسرا دلائر شروع کے چدا ہوا لے اس دی سدی دلائر دنیا کو ختم ہی گنا راش بس مسئلہ بدر ختم شی بے امام مالک سے تا غسڑی وی وی اجازت را کہ یو پٹے دیکھ کل کم پدی تندی باندھ امام مالک سے دقت ہے کہ پوچھ وی سڑی لے ونے نہ
د دنیا نه یو لیوانی نه دی معلومیږي دا چې د دین لیوانی دی وی خپل کا هیتندیا ولا خپل کا نو امام مالک سے ورته ورو رستنی وتا پوس وی دا دومره غلطه دی ولی وی چې څه غلطی وی یو خو پکار دا و چې د مجلس باغ اخیری طرف کې ناس مجلس ختم شوی راغلی به دویم دا د خلکو په وجود قدمونه واړو دریم په مونږ د حدیث او مجلس باندې دا بیا د ویډیو کړه او څلورم دا چې خدای حج نه راغلی نو می واده کړی چې تعالی تر غاړه باسه یوسو حج نه راځي خلک را تر غاړه باسه اهل مبارکه مقام دې خوشاله خلک یو بل تر معانقه وکړي نو دا سجل شوی تعالی تر غاړه باسه اول دې خپل کړه سړی ورته ویسه بالکل دا بیا د به میټوړ یو لیکن دا یوې وجه ای بیگا دلته کې د جمعه کې ما خوب لیدل د نبی رسول الله د مسجد نبوي مبارک تناستی په دغه غدې باندې د حدیث درس تناستی او د دوالو جهانو سردار مې په خوب کې نبی علیہ السلام دی ورسره مرګری دی وی دی جمعه ترانه نه ود وی حضور پاکو فرمایل چې امام مالک ما راول هغه تا واس کې چرش وی تا ته چوي چې سیب نبی علیہ السلام دی غواړ نو وی ته پاسې دی او دا اولی دی را پیدل دی یاره وی چې حضور پاک ته ورنیس دی شوې د دوالو جهانو سردار درته فرمایل چې مې یاره را دی خواشا وی ځان تیرا تر غاړه باسه له تندې د لخ کول کړ وی ما وی بندا کله باغه وخ راځي چې ځان ور رسوم او اغه سینې پورې خپل سینې اومګم چې به ګر دوالو جهان سردار ور پورې خپل مبارک سینې مګل او اغه تندې باندې خپل شونډه کېدم چې کم تندې باندې به ګر دوالو جهان سردار خپل مبارک شونډه لګولې وی سبد کران تلوار او شوزان مې درپسې را ورسو امام مالک سے برتسو قدر زر زر گر شناسد قدر جوهر جوهری د زر په قدر زرګر پويږي د لال او د جواهر په قدر باندې جوهری پويږي یو رپورټ پیسې دی مونتلا او تبه داسې غلي غوندي وګورل چې مړه داسې شي دي لیکن که زرګر لدی ورکړه بو یو ولا کلا خسر زر دي اب تر زر ګلو رپو شي جوړ کی د علم په قدر رسول الله مبارکون پويده د امام مالک په قدر سوت پويده دروازه جهان او سردار پويده مون خلق سره د علما او قدر ګوري بالکل نشته به هر صورت ورونو امام مالک رحمت الله علیه ورته سوی وی تا خدا خبر ما تا وکړه وی زمان وورا وی د ما دی قسم په خدای وی چې تر کم وخت نه د پیغمبر علیه السلام د حدیث د درس ته ناسته او د غدې باندې د نبی سم درس ورکوم وی یو شپه په ما داسې نه لا تیر شوه چې د نبی علیه السلام سره مې د پاغ شپه کې په دې کیفیت ملاقات نشوي هر شپه د دوالو جهانو سردار راتل غاړو دي هر شپه مې په دې تندې باندې کولای امام ابو داود رحمت الله علیه تا صحاب رسول تصری رحمت الله علیه راغ چا ورته دا سوت راغه کلی مشی ور سره وکړه به سه بده نه پیجن وینا ودا صحاب تصری دی لوی بزرگ دی امام ابو داود ور پاسه سه او مینه پیجن دی خپه نشه صحاب تصری ورته یو مقصد دراغلی ما یو خبر لراغلی ما او زما سوال جواب به پوره کئ وعده را سره وکا امام ابو داود ورته وی بالکل وعده ده خو یره کده ما په وس کی وستا په وس کی دی وسبه وی دا جبه درو باسه چې بوټي د لخ کول کړ وی ولی وی دا کپه دی جبه د پیغمبر علی السلام د حدیث او درس کې دا د لخ کول نو دا چا پزل کې چې د نبی علی السلام سره محبتي دا غد حدیث سره به مقدری دا غد کری سره به محبت دی نو مدینه منوره سړی ورشي د نبی علی السلام په کوسو کې ګرځي دا غ په خاورو کې ګرځي او په نبی علی السلام درود وای مال تکي اولوي بزرګ دی اولوي عالم دی هغه سره مې په دې خیر حج کې ملاقات وشو صوفی محمد اقبال سے مولانا زکریا سے رحمت اللہ علیہ خاص خلیفہ دے اپ مدینہ منورہ کے اسی کی اغلا ملاقات دا ورلم یرا یہ وجبہ خبر ہے تو کلا قسم دے رزلہ باند میں سے میں گورا من حج لرازو او دا کیفیت کو من داڑو بالکل نہیں معلوم ما تے مولانا تاس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لور سنگ کرے میں سیف کو بس ور شو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ بیا ابو بکر سے بیا عمر فاروق او باہر تو ما تے نہ کنا دا کیفیت غلط صوفی سے برات تا غلط کیو درد رو ما تے وی سلام طریق قدر تو میں جیوایا وی جے تکل دا نبی علیہ السلام سلام لو ورزی نو مخ کی مسجد نبی کی دو رکعت نفل کو توبہ دو رکعت نفل کا او توبہ او باسے دے گناہ ہون او بیا چے کر اقای نام در تا مخا مخشے جے سلام واچے نو دا ورتا ہوا چے اے دا خدای پیغمبرا ز تا پخپل توبہ گوا کو مگورے او الله ته مواجه خدای د دوالو جهان او سردار او د دوالو یاران دا مې درته په خپل توبه غوا کړ خدای دا ما توبه قبول کړي الله مې په دې کیفیت چې صلی الله سلام کوي حضور پاک ته مخامخ خدایږي دې کې به خوندې او کوي بیا چې ورشي سبه جنت البقیع ته د نبی رسول سلام د لونو مبارک قبرونه دي پکې دا غید ازواج او امهات المؤمنین قبرونه دي پکې او پکې سبه صحابيات او صحابه قبرونه دي پکې هلته به ورشي او حته به ورشي
په مدینه منوره کې هغه جهاد چې کوم د احد په میدان کې شوی دی، او بیا د میدان په منځ کې د حضرت حمزه رضی الله عنه قبر دی، د عبدالله ابن جبیر رضی الله عنه قبر دی، د عبدالله ابن جحش رضی الله عنه قبر دی، بالکل میدان ټول منظر به تر مخکې شي. بیا مساجد خمسه پنځه یو جوماتونه دي چې کوم ځای غزوه خندق شوی دی، غزوه احزاب شوی دی. ایرونو دا ټول ارس سړی ته به معلوم شي، او موږ به ولور شو. خو که زموږ په زړه کې د مدینې منورې او د بیت الله هغه ذوق او شوق پیدا شي، او خدای دې پیدا کړي، نو حج چې څنګه عبادت دی، د عبادت نه علاوه د خدای او د پیغمبر سره د محبت او د عشق یو نمونه ده. بالکل حاجی چې وي لکه د عاشق غوندې روان، عاشق چې د معشوقې په تکل کې روان وي، سر تور سر، نه جامې په خیال نه پیزار په خیال، دغه رنګې حاجیم دي. یو صادر د پرتوک په ځای نه توکړي، یو یې د کمیس په ځای نه توکړي، لکه کفن دوه صادر ځان نه توکړي دي. سر یې سر تور دی، نوکونه یې غټ دي، ویښتې ببر دي، او د خدای او د پیغمبر په تکل کې او د دین په تکل کې روان دی، او لبیک لبیک آواز ورکوي. نبی علیه السلام فرمایي ځکه چې د عشق مقام هم دی، د عشق منظر هم دی، او د عشق نه بغیر یو اهم عبادت هم دی، او د هغې ځایونو هم کې نو سره تعلق دی چې کوم زموږ د دین مرکز دی. ځکه د دواړو جهانو سردار فرمایي چې کوم سړی حج او حج کې ناروا او غلطې خبرې ونه کړې، ملګرو سره جګړې ونه کړې، او د کور ته راغې، د وړو ګناهونو نه به داسې پاک شي لکه مور نه چې پیدا، او که توبې وکړي د لویو ګناهونو نه به هم خدای پاک کړي. او توبې خو هلته کې خده خامخو، بس بیا ملتزم ته چې ور مخامخ شي د بیت الله خوا کې، حجر اسود نه تر دا بیت الله د دروازې مبارکې پورې لږ ځای دی ملتزم ورته ویلې کېږي. دعا د قبلېدو بهترین ځای دی، هلته کې چې ودرېږي او درشل مبارک لږ اوچته ده، هغې پورې لاسونه ولګئ، نو حاجیان صاحبان لګیا دي، فقیر ببابکا، یو فقیر ستا دروازې له راغلی دی، سائل ببابکا، یو سوالګر ستا دروازې له راغلی دی. خو هلته کې د دین سوال کوه. زما یو ملګری ما سره حج درتلی و، راغې خندلې، ما یې لکه څه چل شوی دی، ما ته وایي موري صاحب ناشنا واقع مې ولید، وی ملتزم سره یو پنجابي لګیا دعا غوښته، یو پنجابي له پاکستان اردو کې لګیا دعاګانې غواړي، او لاسونه بالکل هغه بالکل زی ملاوېدل مشکل دی، په ډېر لوی تکلیف ورته زی ملاوېږي، ځکه لږ زی دی دومره زی دی، دوه کسه په کیلو درې دی شي. یو پنجابي لګیا دی او جړ او د خدای صفتونه کوي، یا الله ته ډېر لوی مهربان بادشي، او خدای ته ډېر لوی ذات دی، او جړ وی زه سره خوا کې ودرېدم چېره دا خو ډېر په زړه باندې بس سوری دی، او ډېر زیات داسې حاجي دی چې بس غړی ډېر لوی درد کړی دی، دې کې څه دعا کوي نو ده په امین وی، او مشر سړی دی داسې تقریبا بوډام نه خدا سے درمیانه غوندې سړی دی، او لګیا دی خدای صفتونه کوي، او جاړي جاړي تو بڑا مهربان ہے، تو بڑا مهربان ہے، او لګیا دی دعاګانې کوي، نو چې دا ځان یې پوره ستړی کوي، جاړي وی اے اللہ اے رب اے رب، جب میں پاکستان جاؤں مجھے ایک خوبصورت بیوی عطا فرما. اے اللہ سوچت تو مضبوط اسا پیڑ وکړي، خدای دې بے خوبا سا کہ جنت تیرا خدای نه غوښتو سی ور رسول نمر دیو جاړي الا به دې خدای نه خدای غواړي کم بخت نو باید خلک دغه دنیا لپاره سوالونه کوي، ټیک تر دنیا د پاران دعا غوښتل کړي، خو لیکن یوازې دنیا نه، منهم من یقول ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وما له فی الاخره من خلال. اخرت نه غواړي، صرف دنیا غواړي، دنیا بده شي اخرت بده نه شي، دا غواړي چې خدای دنیا کې خوشحالي راکړي، اخرت کې مله خوشحالي راکړي. عجیبا جانی چلے من زده کړي، وها سے موږ سره یو خادم، خادم مال راغی، ما ته یې راځي ناشنا خبر درته وی، یو اجیلا گیا دی بیت الله نه تابېږي، نو طواف وو چکر ہوتا وای، نیت باو کې او د حجر اسود نه شروع کې، په حجر اسود یو چکر، بیا به شروع کې بیا بل وو چکر پورا کې، دا طواف پورا شو، بیا به دوه رکعات اور پسې واجب وکې. یو بوډا بابا دی او پښتون دی، ایمان سره د علاقې دی، دا راته یو خادم او د بیت الله خدمت یې کول، دا خادمان چې کوم دي حج دپاره، هغه راته وی لګیا تاویږي، وی ما راغی ما ته چې پښتون یې، مې چې یو پښتون یې، وی چې یاره یو تاسو ته نه کوم، مې چې وایا وی دا خلک به کله ودرېږي، زه خو یې مل کړم، ستړی کړم، وخت دی راشي تاویږم، دوه درې ګنټې مې چې ټول خلک راوځي، دا به کله ودرېږي، مې چې بابا دا ودرېږي نه تو ودرېږه، هغه وی به دا چکر شروع شوی دی چې دا خلک کله ودرېږي او بدرېږي، مې خپېره لماته کړې. غریبانان بالکل نه خبر، پتہ نه لګیږي خلک ته، یقینو کچ حج لذی عالم نه بزان کوی ته پوست بکه، یا خدا سره عالم مرګره کا، او یا عالم نه پورا ځان کوی کال ته چا بیندا موړی دلی چانه، یو غلطی شی ویچار زمنګ د کلی واجی د صفات شوی، خدای پاک دیو بخی، اگر ته پخپل خبره کوله، دا ما چې شم دی دوا قیره، ما ته مولانا صاحب وی تاسو د خلک لګونه پویا وکړ،
ما سنگا ما ته وی چې کلا د عرفات او د مینا د ورځې یادولې چې دغه ورځې رااله وی ټول خلک لاله مینا ته او عرفات ته ایما دي خلکو دي کم بختیارو مزه صحرا کې څه کوي وی خلک لاړل بس حجر اسود ته ورلاندې وته مخکولو به مې ته مینا او عرفات ته نه درې وینې نیم تلې وی هلته به سکول پدانګلو کې بل وخت لاړل مې تاړو تلې نه وی بالکل نیم تلې وی حجر اسود مې ولې نه خپل الله خدای مې حج نه دي چې کم بختا عرفات ته هغه مخصوص وخت لاړل حج دی نه شو اے ما پورے خندل ما طبیب تو پریدا وے وی حجر اسود سونا فضیلت تے دا عرفات دا میدان سے فضیلت یعنی اگر پاگ کرو دلائل لگ گئے او دلیل خو بیا شیطان چ دا ذہن کے دلائل واچ اگر سر سو مقابلہ کو بہر صورت رو حج بدل تزدک نو لاڑ بشے چا تا پتہ نہ لگی طواف دوران کے بیت اللہ تا سینہ مخا مخول طواف سر فاسدی او سیب خلق براشی طواف دوران کے دل نو بیت اللہ اور منڈے کسی نے وہ پوری مگی تے کیا وسا او یو خو چې الته سوق سکار کوي ټول خلکو مغه سي کوي یو کس کا پاسې ده بلم پاسې بلم پاسې دې کې بس چي ما سره عمر ګره ثواب دوران کې الته کې کړي دي الته وتر سه چوډيو د بیت الله د غلافه بیت تل دي نو د حج دوران کې غوي د غلاف او چت کی او د غلاف ولې چت اگټ مبارک ښکار شي زبون دا خلک زی نو د غلاف نه ټوکړې تبرکم پرې کوي تبرک د پاره لاړ شي چا ګرو باندې غلاف نه ټوټه پرې کوي مې دا واجب تبرک ته دا خو ناشنا تبرک ته دا خپل استاد پیر نه کمیس پرې کا تبرکان میدان سره کېدم خو دغه مثال شو کنه یا د ګری وخت ته وباسه صندوق کې میدان سره کېدم اوس بیت الله غلاف ټوټه پرې کای نو هلته خلک څه کوي رومال براوای دی اجام صاحبان ته پدې غنځي سم ته پوسه دا ساګر براوای نو بر غلاف ته به ولي داس یو به مولي بل به مولي یو به مولي بل هلته دا ولي بیا د غلاف پر چې ما صدر ولې دا برکت شي نو ما هیله اول خدا طریقه خنه ده او که بل فرق ته غلاف پورې مګي دې لپاره مګي چې دا غلاف بیت الله پورې په وسنه بیت الله پورې کم وخت ورنه چې بل سر ته وري نا کله وا هغه تان تان شروع شو زم ما او خیم دې زم ما د حج مرګري مو هغه تمه مې اجي سه مې دا تان تان د شو هغه خندل ویره دا د یو وجیخ پټ کله پورې وځي دا تنګ یو نو بل چاو کتل چې تان کې جوړ څه چلته نا غلاغې خلې تان ورکو خلک هغه پورې خپل تانګ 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 دا زمونږ حاجانو کار بالکل خیو خدای لکا هر ده تبدوی استلام کئی حاجان سے بان صرف حجر اسود تا چه مخامخش استلام دا بل ده بنا کئی دوی سے بچه کم گوٹ اینی لا سونه بورتو چد کم گوٹ چی اینی لا سونه بورتو چد صفا مروه که دعا را صفا تاو خیجی مروه تاو خیجی لا سونه پورتا که دعا باوار التم استلام دا کلا بیت اللہ دروازه وی نغیتم استلام کئی بالکل خلکو تا چل نور او حج گران دا عمل من دی هر عبادت عمل کم داری او حج کے عمل زیاد دیو جن خو جسوک دا حج نیت کی یا دا عمری نیت کی نو پکی داوی چی خدای تیرا تا آسان کی یا سر ہو لی ما تی خدای آسان کی من چی که دا سانتیا دعا دا خدای نگوالی ای که دا سانتیا دعا وار دا کٹول عمل بہر صورت رونو حج دیر قیمتی عبادت دی ام مالی دی او ام بدنی عبادت دی مال بدیم لگی گی بدن بدیم لگی گی او کڑاوم پکی دا دا وطن نلری کی دلم دی زکا پی خدای پاک لوی اجر اوڑی لوی ثواب ورکی نو چا بانی چی حج فرض دی او چا کڑی دی او خدای پاک دی ولی قبول و منظور کی او کچا حج ندی کڑی او پیسی و سری لازمان دی کال دا حج داخلو کیو لار دی شی اس پتہ نلگی گی کچر تی مل شوی او حج دی پزی ما پابندی سر پاتی شو در باندی لاز او دی نکو خدای بدل قیامت پر از مضبوط صدار در کئی بلکہ قرآن حکیم حدیث کے نبی ہم در تحدید و زورو نور کرے چکچا حج کو نکفل یمت انشاء یہودین او نصرانیین اس جت میں در تنشتا کہ یہودی مرے او کہ عیسائی مرے نو حج چے پچا فرض دی لازمان دل پکار دا او کہ پچا باندے فرض نم دے نو خدای تا آسان دا دا خدای نچے دعاو غواری دا خدای دا فضل نہ بغیر نکی مال غواری دولت غواری خوا سادا اللہ فضلم شامل حال شی دا خدای فضل شامل حال نشی ور بیا مس کار نکیږي مونږ باندې خدای ډیر لوی کرم دار چې مونږ خدای مسلمانان پیدا کړو ټول وای الحمدلله او د مسلمانانو نه پس خدای پاک د نبی کریم صلی الله علیه وسلم امتیان پیدا کړی او حج غوندی عظیم اے داس عبادت ته چې د مسلمان د پاره او چکر دی او د چکر پکې د سیل پکې نوم هم نشته ګوري خدای پاک تر سیل هغه نوم رو کړی کله کزما د میو سړی سیل چې دی وبول دی یا غر لدی یا وور لدی هغه کې په مکه مکرمه مدینه منور کې د سیل سم نشته تفریح د پارجه کوم مقامه دي اب کې نشته مې خالص خدای د عبادت په نیت د زین جوړ کړل اور د خوان زین دي مبارک خلق پکې پاتې شوی نو حج ډیر اهم عبادت دی او خدای پاک زمونږ د ټولو پاره کې نصیب او قسمت پیدا کړي حاجی لتل دا مسله دین وره چې
چې حاجی رخصتیږي هغه د کلي نه وستل هغه سره لږ مزل کول دا هم ګورې سنت دي. ښه دا راتلو دپاره د حاجي مخېل تلل دا خو مستحب دي سنت دي، لیکن تلل هم ګورې. نبی علیه السلام چې کوم مخکې عمر فاروق رضی الله عنه بیت الله ته ته د لاس نیونې ورسره د مدینې منورې نه بار ور او د دعا درخواست کوي اخینا لا تنسنا فی دعائک ایر ور کې د مینې لفظ ګورې په خپل دعا کې ګورې مونږ هیر نه کې مو علماء لیکي دي نه دا معلومیږي چې سړی حج لدی ته ورته ووایه چې ما په دعا کې هیر نه کې ما دعا وغواړه او لږ مزل وسره وکړه. او دا مثلا ته معلومیږي چې افضل سړی د ځان نه په مرتبه کې چې کم کبي دا غنم د دعا طلب کولی شي او بیا چې حاجي صاحب راشي هم دعا ته وغواړه. روح حج زمون په عبادتو کې یو اهم عبادت دی او سین چې په مسلمان باندې منځ فرض دی او روجه فرض ده او په بعض غنیان و مسلمانان و زکات فرض دی دغه رنگی په بعض غنیان و مالداران و خلقو باندې د بیت الله ملاقات په یو خاصه طریقه چې هغې ته حج ویل کیږي هغه هم په مسلمان فرض دی. یو عبادت دی او چې کم سړی د بیت الله د تلو د راتلو طاقت لري باغ انسان مستقل لازم و فرض دی او که یو انسان د بیت الله حج او نکو حج پی فرض وی نو غاره مستقل بند ده گناهگار دی. قرآن حکیم که الله پاک فرمائی چه پا خلقو باندی مسلمانانو کم مسلمان که د خدای د کور د بیت الله د مکی مکرمه د تلو دراتلو طاقت لري باغی د بیت الله حج فرض او لازم دی او الله لک دم که سره فرمائی چې کم انسان د بیت الله حج اونکه حج په مال او په دولت کېږي ظاهری سبب د حج مال او دولت د تلو د راتلو خرچه ده. الله فرمایي چې دا تعالی ما یو نعمت ترکه یو احسان او یو اکرام می در سره وکه مال او دولت می درکه روغ صحت می درکه د بیت الله د تلو طاقت می درکه په کار دا ده چې ته د دې شکریا ادا کې او زما د کور ملاقاتو کې لیکن کتا په دې نعمتونو کې د خدای شکر ادا نک او د بیت الله حج دی نک الله او تخلاته چې زما د کل مخلوق څومره چې په مخ د ځمکه مخلوق دی او څومره حیوانات دی او انسانان دی او فرشتي دی الله او چاته مم ضرورت نشتا ای چاته زما حاجت نشتا که ته حج کې او که ته عبادت کې ځان لکه که او دې که خپخه که او دې نه که خدای وي د ما څه کمول نه شي ای ضرورت مې درته نشته. رو یا خو حج یو عبادت دی ته باغ عبادت کې لکه مونځ دا زمون یو عبادت دی جمعات ته به لاړ شو مونځ به وکړې او یو دا سوچ کول چې دا حج د کومو امکنو سره تعلق لري د کومو ځایونو سره تعلق لري دا هغه پاک خاورې سره تعلق لري رونو په کومه خاوره چې انبیا او پیغمبران ګرځېدلي دي دا هغه بیت الله سره تعلق دی چې ته کوم وخت کې مونځ کوې او هغې ته نیت تړې او مخ مې د کعبې شریفې په طرف کو مخ مې د کعبې شریفې په لور کو قسم په خدای ډېر خوند کوي چې سړی بیت الله ته ورشي او د خدای دغه کور ته مخامخ ودرېږي. لومبی چې سړی بیت الله ته ورشي او د خدای دې کور ته مخامخ ودرېږي زه خو چې مخکې د خدای دې کور ته مخامخ ودرېدم په لومبي ځل سړی ناشتی او بیت الله مبارک ته مې وکتل ما وی افسوس او ارمان چې ته مونږ د پاکستان ګناهګار خلق او چته دا کور دا هغه بیت الله دی مخامخ چې ورته ولاړې او نیت تړې د مانځه هغه بیت الله چې زه د پلوسین او د پیښور نه او د چارسدې او د یو ځای بل ځای علاقې نه نیت تړم نو غایبانه ویم د هغې کعبې شریفې چې د ما مخ ورته مخامخ دی د هغې په لور او د هغې په طرف باندې خدایه زه ولاړ یم هغه بیت الله به تا ته آمنې سامنې مخامخ کاریږي هغه مقام ابراهیم چې ابراهیم علیه السلام به پې د پاسه ودرېده او بیت الله به یې جوړو او د حضرت ابراهیم علیه السلام د خپو مبارک و نشان د دې ګوتې د بند دومره په هغې کې موجود دی په هغه کاڼې کې هغه درته مخامخ کاریږي هغه حجر اسود چې آدم علیه السلام ځان سره د جنت نه راوړلی دی او نبی کریم علیه الصلاة والتسلیم هغه فرمایي الحجر الاسود یمین الله فی الارض حجر اسود د خپو ځمکه کې په دې مخ د ځمکه داسې دی لکه د خدای ښی لاس چې وي
الله لدا سے لاس پی وجود نشتا لکا زمون غندے دا تشبیح پا عظمت او پا اکرام کی ورکی چی دا خدے خیلات حجر اسود لدے لاس یاوڑو حجر اسود لدے خلے یاوڑا او حجر اسود دے خکل کا دا پا ذہن کی راولا لکا چی ما دا خدے لاس خکل کری وی دا دا دوالو جہانو سردار فرمائی اغا حجر اسود تا با مخامخ شیغ با اوی نے دا بیت اللہ نا بتاوے گے فرشتے بستا پا دعا آمین وی دا دوالو جہانو سردار فرمائی رکن یمانی دا بیت اللہ نا دیا جیسے باندی دا منگا خبری بڑی رخوگی لگی گی او مبارک خبر پری رچ اوس دا حج نرا گے او انشاءاللہ تقریر نروس تو بیم دیر نور سپیکر تاو درو او پا شریک بتاو ٹول تا دعا مکی لکہ حاجی چی راشی دا اغا دعا ملا قبلی او دا سی واپس شی دا حجنا دا دوارو جہانو سردار فرمائی که یومن ولدت ہو امہو لکہ یو سلے چی دا خپل مور نا پیدا دے دا گناہ نا پاک پیدا دے او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی حاجی چی دا حجنا راشی دا روایت تے او دا پیغمبر علیہ السلام وینا دا نو تا دن دعاو غوارا ورتوائی چی ماتا دعاو کا نو دے انشاءاللہ تاسو خوش قسمت ہے او دے مناسب دے او دے رونو دا دیر لوی تاسو باندے انعام دے لوی احسان دے در باندے چی ٹوڑو تا پشری کا دعاو کی آمین پہ ہوا ہے ممکن دا چی آسی بم دا دعا خود قبل ای دکا دا پاکستان دا کلنٹن دا راتلو والا ملک پا گناہ کے لاکہ کلشوے نہ دے لا فی الحال پاک دا گناہ نہ راغلے دے نو چی دعاو کی انشاءاللہ خود پاک بے دعام قبول کی بہر صورت رونو کم بیت اللہ دا خدای کور چه حجر اسود لگی دلی دی اغی سر نزدی یو بل گرتے اغی تا رکن یمانی وی دا غی رکن یمانی نا چه سلی حجر اسود ترازی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی التا یو مخصوص دعا نبی علیہ السلام غختی دا اغا دعا چه تی پا منزک خیر کے وی چه اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الاخرت حسنا وقنا عذاب النار دا دیر مبارک دعا دا ما با مرگرو توی چی بلا دعاو نکی ام دا دعاو خدایا معنی صدا دا دنیا و دا آخر خوشحالی راکی نو چی دا دنیا خوشحالیم خدای در کی و دا آخرت خوشحالیم در کی دینا بہترین دعا بلشتا نشت او بیا قنا عذاب النار اللہ دا جہنم دا اور نمو بچ کے اغیر نمو ناس اساتے بہر صورت دا غزے کے دا رکن یمانی دا پاسا دا دوالو جہانو سردار فرمائی او یا ذر فرشتے مقرر ناس دی او یا ذرا فرشتے او کم سلی کی دعا اولولی اغا فرشتے دل اللہ کی نولی کی تاسو با دا مسلمان دا حاجی معتبر کی سوک عمرہ کئی سوک تواف کئی دا اغا پا اغا دعا با تاسو آمین وائے نو چی او یا ذرا فرشتے دا یو حاجی دا یو تواف کون کی پا دعا باندے آمین وائے او خدے مقرر کلی چی آمین پہ وائے نو دا دعا با اللہ قبلے رونو کنو با قبلے یقیناً با قبلے بل حدیث کی راجی نبی علیہ السلام فرمائی حاجی چی کل حج روان شی دیوی لبیک اللہم لبیک دا حاجی او ترانہ دا لکا سکول چی سار کلاوی کی خلق ترانہ وی پاکستان زندہ باد والا یا بلا ترانہ وی دا حاجی دا غی او ترانہ دا لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لکا لبیک ان الحمد والنعمت لکا والملک لا شریک لک دا ترانہ وی او دا لبیک وی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا لبیک چی دا انسان دا خلی نو باسی دا دن خی طرف تا و گس طرف تا دا زمک دا ختمی دو پوری چی زمک کم دے ختمی گی چی سمر شین بوٹی دے و ککانے دے دا دی حاجی دا لبیک سر آگا تو لبیک ہوئی سمر لوی دا سعادت خبر دیوی لبیک او دی خی طرف تا و گس طرف تا شین بوٹی یو کانی تولوی لبیک لبیک بلکہ حدیث کی راجی دوارو جہانو سردار فرمائی کہ دا سمر بوٹی او کانی ادھا لبیک اوری دا قیامت پرز با دا خدای دربار کے دا لگوئی کہ دا اغا مسلمان دے چستا دا توحید او دا یو والی ندا او صدا دا غگول دا لے سعادت دے حج کے ندے رونو قرآن حکیم کے اللہ فرمائی فیہ آیاتم بیناتن دا خدای پاک دا قدرت نخی دی بیت اللہ کے قسم دی سلی کی ورما خامخشی ماوی افسوس ورمان اغز ہے دے کہ دوالو جہانو سردار پا کی خلپو سکڑی دی نبی علیہ السلام دے پاک از مکہ کی گردے دے لے دے دا نبی علیہ السلام والدین دا پیغمبر علیہ السلام اقربا حضرت ابو بکر صدیق حضرت عمر فاروق او دا صحابہ کرام دل تلوی شوی دی
انبیاء و پیغمبران التراشی او تاویگی او لبیک او آوازون کئی او اللہ پاک نغختن کئی ماوی میں دا خدای پاک یو صفت دادے دا قیامت دا حشر پا میدان کئی اللہ با آواز کئی چشتا دا زمک بادشاہان شتا این ملوک الارض اگا دا زمک بادشاہان ننسشو اگا خلق چوی اسمان نون پسر تین کلے دے او دا دنیا منگا بادا کرده دا سشو اغا بادشاہان اے سوک بام جواب ورنکی دا طول دا دنیا بادشاہان با سر ٹیٹوم دقا سے ولاری خدا خدے پا دربار کے ماوی اغا منظر بیت اللہ کے خلقو تخکا رکی گی سمرا دا مسلمانان و بادشاہان کی دی دا حشر میدان کی حکم مسلمان دے که کافر دے طول با سر ٹیٹائی لیکن دا بیت اللہ پا خواہ کے کافر خو نشتا خدا مسلمانانو چی سمرا لوے بادشاہان دی طول سر ٹیٹائی دی ار یو محتاج دے ار یو اللہ تصرخ کتا کرے دے دا خدے لویو دا خدے قدرت ار یو دا غدے کی منی بیا صفا غنڈے دا بیا ورپس مروا دا بیا زمزم دے چکم دے اسماعیل علیہ السلام دا خپو سرکم چینہ راوتے دا اغا زمزم بوینے اغا زین بوینے چکم دے ندوالو جہانو سردار میراج لتلے دے اغا کور بوینے چکم دے ندوالو جہانو سردار پیدا شوے دے دنیا تا تشریف راوڑے دے اگر غرب ہوئینے پا کما غرب کہ دا نبی علیہ السلام دا شق القمر دا سپوبے دا سرکے دو موجد اخکار شوی دا دا طول مقامات با التوینے فیه آیات بینات دا خدای دا قدرت دا خدای دا یووالی دا خدای پاک دا جلال اگر مناظر بوینے اور انو دین پس بیا حاجان سیبان لارشی سیبا منات لارشی کم دیکھے چی حضرت ابراہیم علیہ السلام او حضرت اسماعیل علیہ السلام کما قربانی کرے دا عرفات تا بلارشی اللہ تا جالی چگی وی خدای تا زاری کئی طول حاجان پا جڑاوی مزدلفی تراشی دا مناظر گوری بیا لارشی ردوار و جہان و سردار لا روزی مبارک تا مدینی منوری تا دا دوار و جہان و دا سردار ملاقات کئی پیغمبر علیہ السلام تا مخامخ ادرے گی قسم دے زویم زمونگ پدرون کے طلب نشتا که زمون پا دلونه که طلب راغی پا دولت او پا بنگله او پا جایداد با اور پوری که خواهی که دا خدای ده کور لورو رسیده دا نبی علیه السلام ملاقات دلاره دا اکثر تقریرونو که ویم زیم خلقوی خدایا ما تا دا نبی علیه السلام دیدار نصیب که میده حشر اگه دیدار خیراتی دیده که اگه غواره به پیسو دا نبی ملاقات می نصیب دا اگه دیدار می نصیب که نو ماوی دا ملاقات خود در توس نصیب کی گی او دیس در روپے تا ٹکٹ والا بیت اللہ اللہ رشد اس ملاقات کیا کرنے کی خدا پیسو والا ملاقات تینو پا دیس ترگی پٹکڑی دی او چکم خیراتی ملاقات تیغا منگا گوارو شیخ الہند سیب